علم لنا إلا ما علمتنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان الله. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. درود شریف بیا موائے پا اخلاص وائے چے اللہ اجر درکی. اللہم صلی علی سیدنا ومرشدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد وعلى آلہ وصحبه وبارك وسلم وسل عليه. صدر محفل پیکر علم و عمل خزین اخلاق و اخلاص جناب پیری طریقت و رہبری شریعت محترم المقام جناب مولانا عمر گل صاحب دامت برکاتہم و محترم المقام جناب حضرت العلامہ و مولانا محمد اسفندیار ہارونی صاحب دامت برکاتہم او دوی سرسرا پا محفل و مجلس کے ناستو جیدو علماء کرامو حفاظی عظامو حجاجی کرامو دا عزت او دا احترام لائقو مشرانو دا شفقت او دا دعاگانو قابلو کشرانو دا ارحم الراحمین خدای بندگانانو دا رحمتا للعالمین غیرتی و وفادار پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امتیانو عاشقانو دا گرد نوا محلونا
د ثواب په نیت باندې راغلو یارانو دوستانو الله تبارک وتعالی مسر زما پدی جشن قرآن مجید کی دا حاضری دا راتلل دا شمولیت دا اخبل رضا سبب زمنگ و دا تمام مسلمانانو دا گناہونو کفارہ دی اللہ اگرزی آمینو آئے الحمدللہ ثم الحمدللہ دا حضرت پیر صاحب مبارک چی سمر خاندان دے دا پخپلا علمی خاندان دے کہ بچی دی کہ پخپل دے دا یا ساتی الحمدللہ دا یا ودا سی گرانا دا چی علم سر وابستا گرانا دا مسلمانانو دایا ساتے دیزے کی مسائل بیانول یا مسئلی تقریرون کول الحمدللہ دا پخپل پوئی خلق دی ارس دی لورزی تاسو تی بیان کری دی خدا دا بار نچ دی کل عالم او مولارا اغوڑی نو دا پا خلقو باندے لگ اثر خکی او خلقو لخوند و مزدیر ورکی دا دی بیان نور دا سنچ گنے دیل مسائل نورزی الحمدللہ عقیدہم خیستہ برابر عقیدہ دا پا علم باندم خیستہ برابر دی اخلاقم اللہ خیستہ ورکڑی دی عاجزیم پکے دیر دا تقوی پرزگاریم پکے دیر دا وکان ابوہما صالحا مشرانم دیر نیکان صالحان تیر شوی دی سبحان دا اغا نیکانو دا اغا مشرانو فیضان او برکت تے چدوی پا خیستلار باندے راوان ام دا دغا شانت پاکانو دا اہل سنت والجماعت دا علماء لمن راٹنگ کئی انشاءاللہ دنیا او اخیرت بمخیستی سبحان قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمہ اللہ تعالی علیہ لکلی دی پا تفسیر مظہری کی ددی آیاتی کریمہ لاندی وکان ابوہما صالحا اغا مبارک لکلی دی وی یو خاندان کی چنیک سڑے تیر شوی بھی پا یو خاندان کی چنیک سڑے تیر شوی اللہ دا اغا دیندار سڑیو بندہ دا خاطرہ دغ خاندان تسل کال دا رحمت پا نظر باندی گو بیا چی دا اغا بچینی کوی بیا دا اغن وسینی کوی الحمدللہ دا نوسی و دا بچی چی سمرنی کی کئی دا دغا پاکانو پاکی کامل ایسی مفتی احمد یارحان نعیمی رحمہ اللہ تعالی علیہ نکلی دی یو لوی عالم تیر شوے دے و پرشتیا سر مفتی وہ دا سی مفتی دا سی تفاسیری لکلی دی چی دیرش جلدے لکلی دی غٹ کتابونے لکلی دی دا اغی مصنف دے نو کنن وقت دا بازی مولیان رپاسی او پا اغبان دے ردون کئی دا اغ کتابونو کی خبر رو باسی نو دا اغی دا سی مثال لے لکه یو مچ راشی او دیوال سر ڈغری وی مچ سکے وی دا دیوال سوڑا کوما خودے دی بیخ و بنیادو باسا زان لبا وزر ماتی کی دا سی ندی زان لبا سر مات کی واللہ کدا دی دیوال نا پلیسترم را انڑی راو بنڑی تینا یا یو مچ راشی او غرطا لان دیوزی غرطا مچ سکے وی یو کانے را بیلو او آئی کن چی دا تر اخیر زمانی پوری لگی یو کانے برا بیل کی اگا اللہ غر پیدا کرے دے نواقی چی مفتی احمد یارحان نعیمی رحمت اللہ علیہ
دل الله علم ورکړو او پرشتیا سره مفتی خیر هغه مبارک لیکلی دی وی دک شان چې یو بچې یو نیکی وکړي نو د هغه په عملنامې کې الله لس نیکۍ لیکي د پلار په عملنامې کې الله شل نیکۍ لیکي د نیکه په عملنامې کې الله څلوېښت نیکۍ لیکي د غور نیکه په عملنامې کې الله اتیا نیکۍ لیکي شاگرد چې یو نیکي وکړي د هغه په عملنامې کې لس نیکۍ د استاذ په عملنامې کې شل نیکۍ د هغه د استاذ په عملنامې کې څلوېښت نیکۍ دک شانتي على هذا القياس مورد چې یو نیکي وکړي د هغه په عملنامې کې لس نیکۍ د پیر په عملنامې کې شل نیکۍ د هغه د پیر په عملنامې کې څلوېښت نیکۍ قربان دا ولی نیکی موکا او زیاد ثواب زمان پلار تا میلاو شا زمان نیکه تا میلاو شا وی کدا نیکه دی نوے نو پلار بدا کم نراتلا که پلار دی نوے نو تا بدا کم زین تشریف روڑا دا ټول برکات خود دا دی پلار او دا دی نیکه دی سبحان نو دا یاد ساتے الحمدللہ دا خاندان ټول دیندار دی او دا صدقه جاریه د نوسونه او د کړوسونه شورو ده تاسو تنن اسفندیار هارونی سے دا خبر ظاهره کا چې خلق وای شلکیږي نه شلکیږي د درته اخول چې ما شل کا شل طالبان د قرآن مجید اغی سر ختم د قرآن مجید اوکا نو د دین دا معلوم شوا که شلکیگی نا دا د دنیا کارون نشلکیگی الحمدللہ دا اخیرت کارون پورا شلکیگی سبحان اللہ دا بچی اللہ تبارک و تعالی دے نیکان صالحان کی آمین وائے الحمدللہ دایا ساتے مسلمانانو چھ بچے دی قرآن مجید وائی احادیث وائی فقہ دکی کتابون وائی او ددی سرسرا دخی عقیدی خاونوی د زړی عقیدی د اهل سنت والجماعت د عقیدی خاونوی نو دایا ساتے علماء وی ار یو شی نوے نوے خون کئی جماعت نوے خون کئی ٹھیک دا کنا کور نوے خون کئی گاڑے نوے خون کئی جامی نوی خون کئی خوراک نوے خون کئی خو عقیدہ آواز رانگے عقیدہ دا اہل سنت والجماعت زڑا عقیدہ خون کئی نو چھ بچے دی دا اہل سنت والجماعت دا عقیدی سپائی و خادم جوڑ شی نو اللہ تا دا ام بوٹے کرلے دے بیا با امونہ کئی کخیر ٹک دا کن سبا کئی او دا سنا چھ بچے بوزی او نور و خلق و سرکینے ویجی ٹول یو قرآن دینو یو قرآن خودی ٹک خبر دا خو استازان بدل بدل دی بیا بتا کرلے پکور کی کروی او تب دا امونو پا انتظاری چھ بچے با میں امونہ کئی دا بوٹے با امونہ کئی نو او بنی سی آغا با ازغینی سی اللہ تبارک و تعالی دی دا بچی نیکان صالحان کی امین ہوئے دوستانو دا یو خبر یاد ساتے دک شانتی بچی راولی دا اہل سنت والجماعت دا عقیدی خاوندانو سرکینوی انشاءاللہ کتاسو کل دا دنیا نلاڑی نو بیا بتاسو دعاگانو کی یاد ساتی آغا وریز رات یو سڑی ویلی وی مولانا صاحب یو مدرسہ رات اخای چخبل بچے پاکی داخل کم
ما مدرسې دو قسم دي وای څنګه ما یو داسې مدرسه ده چې ته کله وفات شي د دنیا نه لاړ شي نو تا پسې به دا بچي دعاګانې کوي شپه ورځ به د دعا کې یادوي ستا قبر ته به نور او رڼا د دعاګانو ور روانوي بله مدرسه داسې ده چې ته لاړ شي کیدی شي چې د کفر فتوا در باندې دا بچي ولګوي او وایي چې زمونږه مور پلار په تیارې کې تللي دي ما ته وایي نه استاد جي داسې مدرسه راته وښایه چې بچو له مې پکې خوراک ښایسته ورکوي نو الله تبارک وتعالی دی زمونږ او ستاسې دین دنیا خشته کې امین ووایي اللہ تبارک و تعالی فرمائی قل ان اجتمعت الانس والجن على ان يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اے زما محبوبت ورتوایا کچرت دا پیریان او دا انسانان ټول را جمش فکم خبر باندې علا ایاتو بمثل هذا القرآن چې د دې قرآن مجید غونتی کتاب راوړل او جوړول وغواړي محبوبه داسې کتاب به راوړي قرآن مجید کم کتاب دی دا واورئ آسمانی څومره کتابونه چې نازل شوي دي بغیر د قرآن مجید نه دا هغه وخت پیغمبر ته به الله اویل پلانی ځای ته راشه چې تاله زه پلانې کتاب درکم تورات درکم انجیل درکم زبور درکم پیغمبر مبارک بلاړه الله به ورله ټول کتاب په یو ځای باندې ورک جناب رسول الله مبارک لا دا کتاب په یو ځای نه ملاویږي کله په مکی معظمی کې نازلیږي کله بیت الله شریف کې نازلیږي کله په صفا مروه کې نازلیږي کله پیغمبر علیہ السلام په خپل بستری مبارکی پروتی کله د مؤمنانو مور حضرت سیدتنا خدیجة الکبرى بی بی سرا کله غار حرا کی یوزے بلزے پیغمبر علیہ السلام باندې د دې قرآن مجید آیاتونه او رکوگان راځي کله مدینی منوری کی کله مکی معظمی کی صاحب د تفسیر نعیمی لیکلی دی چې وجه صدا وی اللہ تبارک و تعالی وی دا کتاب دا قرآن مجید دیر مبارک او با برکت دی محبوب زپدی باندی یو زینا دو زیان نا زپدا ټول زیون با برکت او مبارک گرزو قرآن مجید اغا مبارک کتاب دے داوارے پیغمبر علیہ السلام مبارک میں فرمائی من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہو بھی حسنہ چاچے دا قرآن مجید نے یو حرف تلاوت کر ما تلگا دا مرائی میں خراب شوی ہوا خبشی انشاءاللہ یو حرف چا دا قرآن مجید نے تلاوت کر دتا پدی یو حرف یو نیکی ملاوی سونی کے نی سرور کونین تاجدار حرم محمد الرسول اللہ میں فرمائی والحسنۃ بعشر امثالها یونی کی چیتو کی نو اللہ تبارک و تعالی در للسنی کئی در کئی یو چیتو کی تال یونی کی نلی کی تال یو پلس در کئی بیا مبارک فرمائی لا اقولو الف لام میم حرفن وَإِذَا سِنَوِمْ چِ الف لام میم زان لیو حرف دے
ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف الف زال حرف دے لام زال حرف دے میم زال حرف دے نو چچا یو الف لام میم تلاوت کولو اللہ دد پا عمل نامی کی دیرشنی کئی لکی یو مفتی راوتے دے اللہ دیتے نا دا قوم و دا ملک خلاص کی امین و آئی دیر لوی ظالم دے نہ دا گناہ نہ یریگی اور نہ دا بے دبئی نہ یریگی دا سی مفتی دے دا یا ساتے اغا ظالم پیغمبر علیہ السلام تا مولاوی وہی پیغمبر دے کن وہی مولا دے کن سا اللہ خو نہ دے پیغمبر وہی مولائی او منگا مولا آغا چاہتا وہ مولا سے کمزوری سڑی تا منگا مولاوی زان تا مفتی وی او پیغمبر علیہ السلام تا مولاوی ایازم باللہ من ظالم اغوی چھ قرآن مجید طول مودا امدہ سوے پناظری سریوے یونی کی در تن ملاوی او دا دوانو کونینو سردار مبارک میں فرمائی چاچی دا قرآن مجید نا یو حرف اویلو او بیئی مثالم دا سور کرے دے چی دا اغی معنا ظاہری و باطوینی باندے بغیر دا اللہ و دا اللہ دا محبوب نمسوک نپوئی گی نو پتہ دا لگی چی سو کی عمدہ سے پناظرم تلاوت کی نو محبوب فرمائی اغتا اجر او ثواب ملاوی گنے بیا بھئی دا الف لامیم دا حروف مقطعات و مثال نو ور کرے دا یا سادے مبارک میں فرمائی سوک چی الف لامیم اوئی دا تدیرش نے کئی ملاوی سونے کئی دا غظالم سنت و پس راغشتی دا او داوی ما تا دی تراوی سوک پا قرآن کیوں خی الک تراوی خونا دا تچی دا دی ماسپخین لس رکاتا موسکے مشکل دا کاغا لس رکاتا کی سلور بکی زد چی دا سلور رکاتا فرض دا ماسپخین کے یا دا دو رکاتا دا سحر کے دا پا قرآن مجید کی اگور دا کمزے کی اللہ ویلی دی وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ تاسو منس کوئی یا اللہ دا سار سو رکاتا کو دا ماسپخین سو رکاتا کو دا مازیگر سو رکاتا کو دا ماخام دا ماسخوتن سو رکاتا کو رب کریم وی دا دیتا پوس میں دا یار نو کئی سبحان دا با میں دا محبوب علیہ السلام بیان الکتا چی دا گیر دومر پریخی دا دا پا قرآن مجید کے اخوائی یا دا دومر بریتون دی پریخی دی چی خلد پاک نخکاری دا پا قرآن مجید کے اخوائی دا نشتا پا دیوی مولیانی یا روم او گو روائی چی دا دی کرلی نبا خلقی دی دا یا سادے مسلمانانو حضرت سیدنا علی المرتضی سے مبارک فرمائی دا حدیث شریف امام غزالی رحمت اللہ علیہ مبارک پا احیاء العلوم کے راگشتے دے پا اولنی جل کی پا باب فضائل قرآن کی حضرت علی سے مبارک فرمائی سوک چھ پیاد باندی دا قرآن مجید تلاوت کئی بغیر دا اودسنا دتا پا یو حرف لسنے کئی ملاوی گی سوک چی پا او دس کی تلاوت کئی دتا پا یو حرف پینزوشنے کئی ملاوی گی سوک چی پا منس کی تلاوت کئی او منس پا ناستا کئی دتا پا یو حرف پنزوسنے کئی ملاوی گی او سوک چی پا منس کی تلاوت کئی او منس پا ولانا کئی دتا بیا پا یو حرف باندی سلنے کئی ملاوی گی او دام یا ساتے پا پاکستان کے ورتسلنے کئی ملاوی
که مدینه منوره ته لاړه نو بیا سوله په 50,000 کې ضرب ورکا که بیا مکی معظمې ته لاړه بیا سوله په 1,00,000 کې ضرب ورکا بیا تینا په لکونو کروڑونو نیکی جوړیږي الله مدې دا ثوابونه نصیبه وګرځي لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف پیغمبر علیہ السلام میں فرمائی الف زان لحرف دے لام زان لحرف دے میم زان لحرف دے قرآن مجید پا خوشوازی سروائی سمر خوشوازی چی اللہ در کری دا بچے سمر خوشوازی چی اللہ در کری دا اغا پا قرآن مجید کے لگوئی ٹک دا کن ثواب اشتدے مبارک میں فرمائی زینوا القرآن بے اسواتکم کلچ قرآن مجید وائی پخیستہ آوازی وائی رب کریم جل جلالہ دا بندگانو ارے خبری تچکم دیر متوجی کی گی محبوب علیہ السلام فرمائی چھ کلام اللہ قرآن مجید کلوائی نو اللہ دیر توجہ دا دی تلاوت تکی اللہ مدی خیستہ تلاوت نصیبہ ہو گرزی دا یا ساتے یو خبر ووری پیغمبر علیہ السلام بکل کل دشپی پا دے اخبل موریدانو صحابہ کرامو باندے گرزی دو چی زمان دا صحابہ کرام دشپی زمان لاشی بس ادشیو کا نچرت تلاوت کئی اول دا ابو بکر سیب دروازی تراغو نو مفتی احمد یارحان نعیمی سیب پا مراءت المناجی شرح مشکات المصابی کی لکلی دی کہ پیر دا اخبل مورد دروازی تغوک انیسی نو دا پغوک سارنی کے نرازی یا کہ استاز دا اخبل شاگرد دروازی تا ادری گی چه زما دا شاگردان چرتا دا شپی دور کئی که نکی دا پا وقسارنی که نرازی بلکه دا دا اصلاح دا پارا ولار نبی علیہ السلام دا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق سیب دروازی تا ادری دو دا جڑا آواز رازی و دا تلاوت آواز رازی خودیر پا مزا مزا دے بیالان دا عمر فاروق سیب دروازی تا ادری دا داغی دا کورن پزور تلاوت راتلا سبحان اللہ وائے درم کرت لالا جناب رسول اللہ مبارک دا حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ دروازی تا ادری گی حضرت بلال سے مبارک لغن تلاوت دا سورہ بقر شریف نو کی بیا لغن تلاوت دا سورہ آل عمران نو کی بیا لغن تلاوت دا سورہ نساء نو کی دا اغین پس بیا لارو دا ابو موسیٰ اشعری دروازی دا وکی خود محبوب میں وائی دا دیر خوش آوازو دا دروازی تا دیر ادری دمان سہر شو دربار رسالت کی صحابہ کرام را جمع دی محبوب دا یو صحابین تپوس کئی نو دا یو خبر وارے چی دا چان سکار اوی نئی نو ایک دم پہ فتوہ ملگا ہوئی زه یو جماعت کې ولاړم یو سړی نیت مونځ ته تړلی او داسې نیت یې تړلی مې خدایه دا خو نه وابي دی نه سني دی چې دا کم مذهب راووت مونځ ته یې کېناستم د مازدیګر مونځ یې کولو 4 رکعاته نیت یې تړلی و زه ورته کېناستم مې تپوس دې کوم چې کاکاجي ته په کم مذهب کې چې سلام یې وسرخولو ما ویل که داسې دی نیت تړلی وی نو ما به ویل زه دا وابي دی که داسې دی نیت تړلی وی ما به ویل زه دا سني دی کاکاجي داسې نیت یې تړلی وی یاو زما په دې نوم باندې دانه ده وی زه داسې نیت نشم تړلی
وی کدا سے نے تړم خلق به وی وابي دی او کدا سے تړم نو نوم می خوږیږي نو بس دا سے می تړلې دی نو څوک را باندې یو فتوا نه لګي نو دا یا ساته امام الانبیاء علیہ السلام ورتا ایک دم نوائی محبوب علیہ السلام میں دا ابو بکر صدیق صاحب نہ تپوس کی ورتوی ابو بکر صدیق صاحب بیگا دی تلاوت کولو خودیر پا مزا مزا دا ولی وی دا اللہ محبوب زکم پا مزا مزا کولو وی ماویل زی چی چالکم اغزات اوری محبوب ورتویل دیر خدا خو لغن تی آوازو جد کا لغن تی آوازو نومان سے پخیرہ دل تراشکن سے پخیرہ پخیرہ مبارک میں فرمائی کل چی تاسو پکور کی تلاوت کوئی نو پزور تلاوت کوئی قربان ولی محبوب علیہ السلام میں فرمائی ستاسو پکور کی پرشتگانم وی او ستاسو پکور کی مسلمانان جناتم وی نو چی تاسو منز دی نپلو اتڑی نو تلاوت پزور کوئی پرشتگان او جنات در پسینیت تڑی سبحان ابو بکر سے مبارک طویل لگا واسطے اس کا حضرت سیدنا عمر فاروق سے مبارک توائی قربان تاولی پزور ویلو دا اللہ محبوب زکم پزور زور ویلو وی ماویل چی دا نور دم دمونز دا پارا پاسی مدنی جانان میں ورتوائی دیر خدا یو ذرپ مزیشا اس دا بلال سیب نتا پوس کئی بلالا تاب لگ تلاوت یو صورت کے اوکا لگ بدی بل صورت کے اوکا تدی سمطلب دے وی محبوبا ماویل یو خوشبورا والم پلی خوشبو کی گڑو ما یو خوشبو میں بلی خوشبو کی گڑولا دا ارگل بوئی میں بوئی کولو محبوب علیہ السلام ورطویل زڑی رخدا ابو موسیٰ اشعوری سیبتے ہو قتل ویستا دروازے تو ادری دم وی ترغی در تولاڑوں چھ ترسو دی تلاوتو نکول ابو موسیٰ اشعوری سے پجڑاشا وی دا اللہ محبوبہ ماتا سپتوا چھ دا خماروستر گو جانان میں دروازے تولاڑ دے گنی ما بنورم دیر تلاوت کرے ہو دا دین علماء کرام یو مسئلے استنباد کئی اگا مسئلہ دادا کہ دا پیر و مرشد پا مخ کے سوک تزبول زور ورکی دا پریا کی نرازی کہ دا استاز پا مخ کے سوک تقوال زور ورکی دا تقو دا غریا کی نرازی ولی وی ابو موسیٰ اشعوری مدنی جانان توی قربان کما تا پتوی چیار میں دروازی تولار دے نو قسم دے ما بنورم دیر تلاوت کرے سبحان او قربان دا امام الانبیاء علیہ السلام دا شاننا دا یا ساتے قرآن کلام اللہ دے دا یا ساتے دا اللہ کلام دے قرآن مجید وی راشا ما یاد کا خلق بدر تقاری سے بوائی بیت اللہ شریف وی راشا زمان طواف ہوگا خلق بدر تحاجی سے بوائی جماعت وی راشا ماں کی منسکوا خلق بدر تنمازی سے بوائی مدنی جانان میں وی راشا دا ایمان پا حالت کی زمان دا مخدیدار یو نظر ہوگا خلق بدر تا صحابی وائی سبحان خلق بدر تا قربان مقام بدا چوچتی دا قاری بوچتی کہ دا حاجی بوچتی کہ دا نمازی بوچتی کہ دا غازی بوچتی او کہ دا صحابی بوچتی کتابون لکی چھ دا دنیا دا قاریانو دا نمازیانو دا غازیانو دا حاجیانو ایمانون را جمع کی دا یار دا یو ادنا صحابی ایمان تی ایمان نرسی سبحان زکا دا قدرمن جانان مخ مبارک تا یو نظر دا ایمان پا حالت کی کتی دی نو چی دا اغا شان و مقام دم روچت کا
او آئی چه دا دی پیغمبر مبارک شان بسمرو چتی دا نبی علیہ السلام مقام بسمرو چتی دا یو خبر واورے بس بیا زخپل خبر ختموم نور علماء با انشاءاللہ بیان خاجی خط حضرت شیخ عبدالحق سے پا مدارج النبوت کی لکلی دی وی چکل مکہ معظم فتح شوا حضرت سیدنا علی المرتضی سے مبارک فرمائی وی منگ بیت اللہ شریف تا چورننا و تو 300 شپیت بوتان پکی لگی دلی 300 شپیت بوتان مبارک او فرمائل دا ټول رو غرزوی او ماتی کئی 300 شپیت بوتان مرا او غرزول یو 2 بوتان بر لگی دلی دی دا چالاس نور رس جناب رسول اللہ علیہ السلام مبارک میں او فرمائل حضرت علی سے مبارک متوائی دا بوتان بسنگرا غرزو وی ما ورتویل دا اللہ محبوبا قربان تا سراشی زما پوکی باندی قدم مبارک کی دی سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بوتان تاسو پخپل دا پاس نرا اغرزوی وی مدنی جانان میرا طویل علی سے منم شان دلوئی دے مقام دلوئی دے طاقت دیر دے خگرے دا یو خبر یاد ساتا دا نبی و دا رسول مبارک یو قدم برداشت کولے نشی یو قدم مبارک نشی برداشت کولے قربان یا رسول اللہ نو بیا بسکو وی ما تا مبارک او فرمائل تراشا او زما پدی اگو مبارک اچت شو دا بوتان ترا غرزو وی ما جائز نگرن خو یار راتا امر اوکا محبوب علیہ السلام راتا امر اوکا زو او ختم وی چکل اچت شم یو شیبہ ولانیم محبوب علیہ السلام مبارک راتوی علی سے بوتانو تا دلاس ورسی وی ما ورتویل دا اللہ محبوبا قسم دے بوتان خودیر خکتا پاتی شوی دی دا حضرت علی سے سر نند وہ اسمانونو نبرا وطلے دے محبوبا گلاس پورتا کوما نو عرش معلا سر بلا سن جنگی سبحان تاجدار ختم نبوت شان مصطفیٰ دا اللہ محبوبہ کلاس پورتکوم عرش معلا سر ملاس جنگ وی پیغمبر علیہ السلام میرا تویلی چی علی سے مبارک پریدا تخما اسمانونو تنی پورتکڑی تخما عرش معلا تنی پورتکڑی شاب بوتان را اغرزو را کزیگا وی چی بوتان میرا اغرزو لو دا مدن جانا دوگو مبارکن میرا ٹوب کی چی پزمک باند پریوتوان حضرت سیدنا علی المرتضی سے مبارک وائی وی زب خندہ شما وی جناب رسول اللہ میرا توی علی سے ولی خاندی قربان زکا خاندما خلق دا کوٹی نرا پریوزخ بیلا سنئی ماچی زدو اسمانونو ندبر زینرا پریوتما ومحبوب زمایو اختم نقصانی نشان وی جناب رسول اللہ میرا توائی علی
سیب تو خو پخبلنی را کشوے قربان چارا کس کما ویت زما دو گونا جبریل علیہ السلام پغیگا کے را کس کڑی تا چکل زما دو گو مبارکو نرا کسی دی رب کریم جبریل علیہ السلام تو او فرمائل چه ورشا حضرت علی سیب زما د یار د منکبین و شریفینو نا لاند ٹوپ کئی کپری وطا نو وجود کی بیو اڈو کیم سلامت پاتی نشی جبریل امین سے پتا دی ورشا او چه دا کل پزمکی غرزی گیو کینی خواکی 1900 پا مزی کینو سبحان کلام اللہ اللہ لوی شان ورکڑے دے خدا امام الانبیاء علیہ السلام تا پا تحفہ کے ملاو شوے دے چه دا تحفی دمر لوی شان دے چه پا زرگون جلدون دا دی تفسیر اولی کلے شو او چا دا دی قرآن مجید حقیقت معلوم نکا یو مفسر یو تفسیر لکلے دے دا اگا تفسیر نام ذات بہجدہ دا مفسر نام ابن شاہین دا یول سو جلد تفسیری لکلے دے دا قرآن مجید حقیقت بیام ندے معلوم کرے چھ دا دی تحفی حقیقت نشی معلوم اولے بیا چھ کم محبوب اللہ ور کرے دے دا اغا حقیقت بسوک سا معلوم کی دا اغوی شان بسوک سا معلوم کی اللہ تبارک و تعالی ورتوائی تخو جبریل علیہ السلام پا غیگ کے راکوس کی دا یو خبر واورے دل تک یو سوال پیدا کی چھ مولائی سیب چھ نبی علیہ السلام مبارک حضرت علی سیب وہ اسمانونو تا پور تک نو دا بوتان بای پخپل را غرزولی بیا مبارک پخپل ولی نرا غرزول حضرت شیخ عبدالحق سیب دا دی دو جوابات لکلی دی یو جوابی دا لکلے دے چھ نبی علیہ السلام مبارک حضرت علی سیب تا دا اخپل شان یو جلک خودلو چھ گورے مالا اللہ لوی شان را کڑے دے دوے میں دا خبرت ثابت کڑی دا چھ پیغمبر علیہ السلام ورتزک لاس نا چولو چھ مبارک ویل ز رحمت رحمتم اسنز ورتلاس واچوم بیا با پدی بوتانو دا جہنم اور اثر نکی تا سے پوشویں او بیائی ورسر یو خبر لکلی دے یو معجزہ دا رسول اللہ علیہ السلام اگا معجزہ دادا چھ دا دوارو کونینو سردار مبارک یوریس فاطمت الزہرا بی بی کرر آگے دا وورے بس بیا خپل خبر ختموم فاطمت الزہرا بی بی مبارک ناستا دا ڈوڑائی پخی سپخی تنور تا ناستا دا ڈوڑائی پخی دا دوارو کونینو سردار میں ورلراغے ورطوئی لور بی بی یو پیڑا مالم راکا چه زمدر سر ڈوڑائی پخکم مبارک لے اوڑا ورکل او پا مبارک و لاسوی تی پیڑا جوڑا کا او بے خوارکل او پتنور باندے پورکل مبارک لاڑو کمری کی ورسرکی ناس دا مومنہ فاطمت الزہرا بی بی مبارک وائی لغن تی ٹیم تیر شزراغم چی اومی قتل زما دا لاسو ڈوڑی پخیدی او زما دا بابا جان دا مبارک و لاسو ڈوڑی ام اغشان کچا دا ما خشاک را جمع کل اغیتا میں لمباو کا بیا پخنشوا بیا میں خشاک را جمع کل بیا میں ورطا لمباو کا بیا پخنشوا قربان یا رسول اللہ ما چکمی ڈوڑائی پخی کری وی اگر ٹولی پخیشوی ستاسو دا مبارک و لاسو ڈوڑائی نپخی گی دا ولی وی مبارک میں رات خماری استر گرا واڑولی راتوی دا مومنانو موری دا خود دنیا اور دے چی دیل دا جہنم نا اور روڑی او تر قیامت ای پدی تنور کی بلکی دا ڈوڑائی بپخن کی زکدی سر دا رحمت للعالمین لا سن جنگی دی دوستانو محبوب علیہ السلام اللہ دیر لوی شان ور کڑے دے پام کوئی چھ دا اولیاء اللہ بے دا بیدر نونشی دا پیغمبرانو دا صحابہ کرامو
بےدبی یو داسې عمل دی چې سړی خدای دیني کې زنا وکړي نو د زنا هغه وبال او ګنای عملنامه کې ولیکلی شي خو نور عمل نه بربادیږي دک شانتې دروغ ووی نو د دروغو هغه ګنای عملنامه کې ولیکلی شي خو نور عمل نه بربادیږي بےدبی یو داسې عمل دی رب کریم فرمائی ان تحبت اعمالکم وانتم لا تشعرون پام کوئی د بےدبی نه ویزانو ساتئی ورنه کچا بےدبیو کا ټول عمل به برباد شي تاسو ته پته قدر به نه لګي الله مدې د بےدبی نه وساتي امین وایه داسې خلک روتل چې د پیغمبرانو بےدبی ورته هیڅ شی نه ښکاري دغه مفتی ظالم وی کما ته الله نه ویلې چې دا زما پیغمبر دی تا ته الله کله ویلی دی وی قرآن کې راته ویلی قرآن خو الله پتا نه دی نازل کړي دا خو په جناب رسول الله الله نازل کړي دی بیا صحابه کرامو تا او تابعینو تبع تابعینو د دې ټول احسان بمني چې دی تا ته سلامت را رسول دی خپل ویني قربان کې خما او تا ته دا کلام الله سلامت را او رسولو وی کما ته الله نه ویلې نو ما به عیاذ بالله وی د دنا من ویغشته وی زما خو صد ترور زوی نه دی و ظالمه دا د ترور زوی تا ته د پیغمبر نم اوچت دی و نږدې دی الله تبارک وتعالی مدې د داسې بې ادبانو نه وساتي د بېدبۍ نه به ځان ساتي الٰه العالمین ګورئ یو خبره کوم دا کربوړې پیژنې کربوړې د چرمخکۍ غونتي کربوړې دا کربوړې په حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې دا پړومبي گزار چا مړ که نو د عملنامې کې به الله سل نیکۍ ولیکي څو نیکۍ چې په یو گزارې مړ نه که او په دویمې مړ که بیا به 50 نیکۍ چې په درېمې مړ که بیا 25 نیکۍ هغه نیکۍ به یې کمیږي ولې مبارک زکوی چې لومبې تې نه سخت گزار وباسئ چې در نه ژوندې پاتې نشي علماء کرام وی د څه عمل کړی دی وی د بېدبي کړي ده او بېدبي دې کربوړي نه ده کړي کم چې په دې رشکۍ کې اوسېږي د ده چېرته پلار نیکه او غور نیکه او ټر نیکۍ کړي ده هغه کومه بېدبي ده ابراهیم علیه السلام چې د نمرود په اور کې پرېوته نو یو کربوړی په یو غار او سوړي کې ناستو او خوله یې وازه وازه کوله خوا دې خوا یې کوله چا ورته ویل کربوړیه دا څه کې وی دې اور له پوکې ورکوم خدای دې بیخ او بنیاد وباسه د هغه موټروی نه ستا پوکې تر دې پورې رارسي نو ورته وی دې اور له پوکې ورکوم وی ستا پوکې خو تر هغې نه رسي وی خپله دشمني خو ورسره پالم که نه هغه بېدبي ده چې د هغه بېدبي په نسلونو کې را روانه ده او محبوب وی که دا کربوړی چا مړ که نو دته به سل نیکۍ میلاویږي الله دې موږ د بېدبۍ نه وساتي نو دا یاد ساتې بېدبي یو داسې شی دی ګورئ چا چې په مبارک باندې د احد په میدان کې ابن قمیه ظالم گزار کړی او د پیغمبر علیه السلام 2 غاښونه مبارک متاثره شوي کتابونه لیکي د ابن قمیه په اولاد کې چې څومره بچي پیدا کیږي وی د هغوی د خولې نه څخه بویونه تر اوسه روان دي او دا 2 مخامخ غاښونه اکثر وی د هغه په اولاد کې د چا نه کیږي ولی الله وی دغه ظالم زما د محبوب په مبارکه خوله باندې گزار کړی دی د بچو د خولې نه به یې څخه بوی کیږي او بله دا چې دا 2 غاښونه به یې د اولاد په خوله کې هم نه کیږي الله دې موږ د بېدبو نه وساتي الله مو دې د پاکانو خادمان وګرځوي زما سینه لږه خرابه شوي ده نو انشاءالله که بیا خدای مقرا وسته دا وټ کټ په پکې وباسو او شیخ صاحب اسپندیار صاحب وی یو نعت وی نو کوشش کوم چې نعت ووایم تاسو ته خو تاسو لږ درود شریف ووایئ چې الله خوشحاله ستاسو دی درود شریف آواز میں وہ نریدو لگ تیز ہوا ہے چی اللہ خوشحال
اوے درود بار بار وایا خی پا جا